چې زما زړه ور سره هغه سدرځيږي کنه چې زما زړه ور سره هغه سدرځيږي کنه سترګو لره فرق چې وس دنیا خوځيږي کنه چې زما زړه ور سره هغه سدرځيږي کنه سترګو لره فرق چې وس دنیا خوځيږي کنه زما د مخ نورتل لري کای کفن او سات زما د مخ نورتل لري کای کفن او سات هغه قاتل چې په خپل کړو شرمېږي کنه هم غریو نیول شو هم مو شرمې ده وی ویل زما پختو ته به مور او پلار جوړيږي کنه هغه قاتل چې په خپل کړو شرمېږي کنه هم غریو نیول شو هم مو شرمې ده وی ویل زما پختو ته به مور او پلار جوړيږي کنه زما مری باندې چړکېګ دی لګ نیته ګورم زما مری باندې چړکېګ دی لګ نیته ګورم چې مې د قتل تماشې ته ساریږي کنه اوس د وختونو سره جنگ کوي کاغذ اوس د وختونو سره جنگ کوي کاغذ زما په مینه باندې اوس چې منکریږي کنه اوس د وختونو سره جنگ کوي که هغه سید زما په مینه باندې اوس چې منکریږي کنه کله نا کله داسې چغې کم د ډیر درد کله نا کله داسې چغې کم د ډیر درد اسمان ته ګورم چې اوس به راغورځېږي کنه ما چې زد وکړو ما وې نور به دې نه یادوم ما چې زه دوکم ماوی نور به دی نه یادوم سترګې فور تکړې چې دا به دې یادېږي که نه ما چې زه دوکو ماوی نور به دې نه یادوم سترګې فور تکړې چې دا به دې یادېږي که نه زما مری باندې چړه کېږدی لږ نیتې ګور زما مری باندې چړک کېږ دی لږ نیتې ګورم چې مې د قتل تماشې ته ساریږي که نه زړه کې هغه لیونۍ مینه به وي زړه کې هغه لیونۍ مینه به وي او که نه په ډکه لاره کې به اوس راته ودرېږي که نه زړه کې هغه لیونۍ مینه به وي او که نه په ډکه لاره کې به اوس راته ودرېږي که نه زه خو چې ګورم منصور هغه منصور پاتې نه دی زه خو چې ګورم منصور هغه منصور پاتې نه دی تپوس ته وکړئ چې په ځان باندې پوهېږي که نه چې زما زړه ورسره هغسې درځېږي که نه سترګو لره ورکه چې اوس دنیا خوځېږي که نه زما مری باندې چړه کېږدی لږ نیتې ګورم چې مې د قتل تماشې ته ساریږي که نه زما مری باندې چړه کېږدی لږ نیتې ګورم چې مې د قتل تماشې ته ساریږي که نه ما چې زه دوکو ماوې نوره به دې نه یادوم سترګې پورته کړې چې دا به دې یادېږي که نه